د سحر د مونځ طریقه د سحر د مونځ څلور رکعتونه دي او دا څلور واړه چې دي دا ډک دي. د ډکو مطلب دا دی چې په دې کې سورت ویلی شي. اولنی دو چې دي دا سنت دي کم چې موږ د امام نه بغیر او د جمع نه مخکې کو. هغې کې هم سورت ویلی کېږي په دواړو رکعتونو کې، یعنی دواړه ډک دي. ورپسې دوه رکعته فرض دي چې کم موږ د امام صاحب سره په جمع باندې کو، دا فرض دي. او دغه فرض دواړه رکعتونه چې دي دا هم ډک دي او دې دواړو کې سورت ویلی کېږي. دا و د سحر د مونځ طریقه. د سحر د مونځ طریقه د سحر د مونځ څلور رکعتونه دي او دا څلور واړه چې دي دا ډک دي. د ډکو مطلب دا دی چې په دې کې سورت ویلی شي. اولنی دو چې دي دا سنت دي کم چې موږ د امام نه بغیر او د جمع نه مخکې کو. هغې کې هم سورت ویلی کېږي په دواړو رکعتونو کې، یعنی دواړه ډک دي. ورپسې دوه رکعته فرض دي چې کم موږ د امام صاحب سره په جمع باندې کو، دا فرض دي. او دغه فرض دواړه رکعتونه چې دي دا هم ډک دي او دې دواړو کې سورت ویلی کېږي. دا و د سحر د مونځ طریقه. وروحي أحرفي ولساني.